ستاسو سر به زو چتو خانزاده یوازې ستاسو دشمن نه دی زما د پلار قاتل هم اوسنی روغان خو سبک خمشته خو زیات پکې داسې دی لکه چې مور په زانګو کې منی خپل کړی ویروی خو چې پیسې در سره یې ویروی بس کنه نور زمونږ شاید شو ارباز شو دا ښه دی ماشاءالله ښه کار وکړي کنه او شاید خو ماشاءالله فلم سازم دی او ډېر ښه فلم ساز دی یعنی هغه ماته پیسې کور ته رالیږلي په نورو پسې مونږ ځو د شاید د کار مې چې کله کړی وینا ضرورت ورته نه د پروډکشن نه خوشحاله بالکل بالکل نو بیا ورشه او هغه بلبل زما په خدمت کې پیسې خو ښه فلمونه چې وو پاگل او دغه راج د پیسې وو او دغه د تورې تنبی د بلال صاحب پروډوسر دغه او دغه د دولت لیونه او دا سډیر دی مړ نمونه رانه ایر دی نخ خر ډمتوب نه منم د اور سمندر هغه کې دا خخ فلمونه زما ډیر دي خو مثلا ما د خپل مرضی چې کم زما سوچ کنه ټارګټ به وخت ته نه رسیدم تاسو ته پته ده چې تاسو اشتیاري مجرمان یې زه به تاسو ټول آزاد کړم خو زما یو شرط دی نو ډیر تکلیفونه دی راته او سلور پنځه کاله زه ناجوړوم تبه به مې نه ماتېده او ویکسین مې کړی و درنه مې زخم و بیا هغه زیات شو ډیر په تکلیفونو خو ما به پې د الله شکر ویستلم چې دې کې زما ضرور سفر څومره پیسې دي در سره ما سره پیسې نشته انسپکټر صاحب زه ډېر غریب سړی یم زما سره نشته که نه نو داسې چل به وکړې چې د کلپانې پل ته به لاړ شي او سیده به تلاندې ټو مونږ 24 ګنټو کې مونږ سلورو فلمونو کار هم کړی د دریو هم کړی د پنځه هم هم کړی نو یو اختر کې دلته پنځه فلمونه لګېدل نو په پنځه واڼو کې مونږ وو لکه بدر صاحب واسف او زه نعمت دا ټول پکې وو مونږ نو د کار به ډېر وو د کروڑونو روپو صنعت وې تباه شو به ختمه شو یو ځل د عالمګیر ناوې جوړه شما نو زه به د عالمګیر ټول عادتونه نو بدر صاحب چې یو خاکسار انسان و عاجزي پکې ډېره وه ساده باده سړی و د دنیا ټوله کورسی و چې دا به نه وي چې کورسی راوړې یا دا وکړې یا هغه وکړې یا قالین ما چې کوم ځای به څوک ناست هغه ته وایي تاسو څه پخ کړې لکه شوملې درکړه شته وایي او شته وایي ورشه شوملې راوړه سوکړک راوړه وسره هغه ماشومې کور ته ولېږو او پخه ګټه وته ناست او واړه ته راغونډ شوي چاپېره مونږ کار کوو هغه کار نو په هغه سات کې ا بس روټه او خور داسې خاکسار سړی هغه کې غرور تکبر نه زه د هر هغه یاش تماشبین دشمن یم کم چې زمونږ د ملک د غریبانانو حق په کنجرانو په دمانو او په دلګانو باندې وخوري هغه چې غټې ونې نو هغه کچې ترقي نه کوي که نه نو بس هغه د سوري لاندې به نو بس ځکه نور خو ته رابطه سره کوي که نه الله دې نعمت صاحب نعمت صاحب ما د کور ته هم راغلی ملاقات شوی دوه ځل راغلی او راځي ملاقات کوي کله کله جمتو هر یو شرط منظور دی ما سره شیر دل نومې سړي دوکه کړې ده او زه هغه ته سزا ورکول غواړم کوم لاسته راته الله څه زده کړ قرآن پاک ترجمې راته زده کړه او لږ ډېر تفسیر ابن کثیر تفسیر نو مثلا دا الله پاک چې فضل نو دا کیږي علم دې زده چې خپل جون به تیر بالکل په فن او په هنر باندې په دواړه مخه خپل شوم په شکل باندې دومره مزیدار نه مفیره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو مراد علی کاٹلنگ ما د فرواز ټی وی لخوا او نن موجوده ما په فی خبر کې چرته چې زموږ د خدای بخلی بدر منیر صاحب 15 برسی دا دی وخت کې ما سره په څنګه کې د پښتو د فلم انډستری یو ډیر سینیر هنرمن یو ډیر تکړه هنرمن ګل خان صاحب ناستې دوی د بدر صاحب سره ډیر زیات کار کړی ډیر زیات یادونه دي دغه سره دوی سره دوه سلور خبرې کوو د دوی په جون په حق لوم د بدر صاحب په حق لوم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل خیر دی شکر دی الله فضل آز جون څنګه تیریږي
بس خذ ان شاء الله ما دين طرف ته زیاد دغه حالتمو دلتم ان شاء الله او خطي ريغي نو د کلام پاک چې چاته لاس دکی ترجمه سره نو دغه دنیای لالچ بیا دونه پاتې نشي هغه تکلیف مو ته تکلیف نه محسوس کیږي کني داسې چې دنیای سوچو کوم نو ډیر تکلیفونه دی راته او سلور پنځه کال زنا جوړوم تبب مې نه ماته ده او ویکسین مې کړو درنه مې زخم بیا غ زیات شو ډیر په تکلیفونو خو ما په دې الله شکر وستم چې دې کې زما ضرور سفیدا دې چې تبا الله طرف یو امتحان الله چې کوم تکلیف درکې پاغه کې د انسان لازمی فائدې خو د سوچ خبره موږ به صبر یو چې صبر وکې او د الله په کړو باندې ته خوشاله شې نو الله بیا ډیر خوشحالي او الله پاک دې زمنګ د ټولو نه خوشاله شي الله دې موږ ته په دین باندې د عمل کولو توفیق ورکړي آنند بدر صاحب پنځلسمه برسیدا تاسو سره ډیر زیات کار کړی ډیر یادونه یې تاسو دای پاک لبسو وای بالکل نو بدر صاحب چې یو خاکسار انسان وو عاجزی پکې ډیر وو ساده باده سړی وو د دنیا ټوله کورسې او چې دا بینوي چې کورسې راوړې یا دا وکې یا غو وکې یا قالین ما چې کم ځای وسوک ناسو موږ به بار شوټینګ کوو جل په سواد کې نو په یو تړه کې نو یو ما شو مال غا شوټینګ کتل راغلی هغه ته ویتا سو سپه کړی لکه شوملې در کرشتا و یا وشتا و یو ورشه شوملې راوړو سوکړه کراوړو وسره ا ما شو می کوټ ولې او پخا ګټه وتا ناسو او اړه تیرا غون شو چا پیر موږ کار کوو کار نو په سات کې ابا سره وټه و فردا سه اکثر سره هغه کې غرور تکبر نو څه غني دا وسنو هیروګانو کې لکه تاسو چې ما شوم ته شکر کړو شوم نه راو نو وسنی هیروګان دا سي وسنی هیروګان خو سبق خمشته خو زیات پکې دا سې دی لکه چې مور په زنګو کې منی خپل کړې هیرو خو چې پیسې در سره یې هیرو یې بس کنه نور زمنګ شاید شو ارباس شو دا اخه دی ماشالله ښه کار وکړي کنه او شاید خو ماشالله فلم سازم دی او ډیر ښه فلم ساز دی یعنی هغه ما ته پیسې کور ته رالی ګلی په نورو پسې مونږ ځو د شاید د کار مې چې کله کړې وینا ضرورت وته نه د پروډکشن نه خوشاله بالکل بالکل دا غوي د پروډکشن بالکل ما زیات کار د کیسر سنوبر سره کړې الله پاک دې خوشاله ساتي دنیا او اخرت دې داغه م الله خکی او داغه په فلمونو کې مزه په پیسو پسې نیم کړې دلې نور یو نیمبو چې هغه به تنګولو ګني نور تقریبا ټول خو خدا دو پروڈکشن زما ډېرې ښې وي یو کیسر سنوبر والا یو شاهد دی والا نو چې کله هم پیسې غوښتې ورکوم تاسو به تقریبا څومره فلمونو کې کار کړی یره داسې خو چې هغه اکسترا و هغه یو سین او دو سین شمار نو دا 2000 نم زیات دی خدا مین کریکټر به 700 800 وی داسې د درې سینا سلور سینا داسې کنه او ښکارا ښکارا کنه چې ساسیت وی دا کنه نو داسې دا ډیر شی دی خو شپه ورځم کار کړی کنه په ورځ کې مونږ 24 غنټو کې مونږ سلورو فلمونو کارم کړی د دریوم کړی د پینځو مم کړی نو یو اختر کې دل دی پینځه فلمونه لګیدل نو په پینځه وانو کې مونږ لکه بدر سه و اسف او زو نعمت دا ټول پکې و مونږ نو د کار باندې ورو د کروڑونو روپو صنعت وي تبا شو با ختم شو او یو کې سرکټم ډیرو په پیخه پیخه ورو نه سرکټ ډیرو او زنګ فلم انډستری د ادا بدنیتی په هر ځای کې خدا التی بیا دی اخیری ټیم کې چې ډیره زیات شو نو چې دا خلک لکه ناشکر شي نه ناشکرې دی وکړو چې غټ سی روی مله د نه جوړې او غټ ډایرکټر مله د نه جوړې او فلم ساز دا ورکړو خدا الله دا خو چې څوک په الله باور وسو کې دا سوچو کې چې دا مان دي کړی الله کړی دی مړ هغه رحمان بابا شیر زما ډیر خوښ دی و یا کل سکه و رحمانه بخ دی خشه عقل مند بختور غلامان زه هر وخت وم دغه کنه چې چا د سوچ کوم چې عقل و نه ماته الله ډیر زیات عقل راکړي خو تعلیم مې نشته دی نه په دغه ز پاتې راغلم دې کې وم د الله پاک څخه فائدہ ماته راکړي چې زین مې ان شاء الله خده ما ډیر خکار یعنی بازی دا کیسر سپشته دل دی موجود دی چې رائټر دا سی مشهور جعفر ارشد الله دی وبخې مړ اپا ساوش ما ته یار د دې سره سوکو شړک فلم کې مې داسي وکو اما شاء الله غمو کو داسي پوخ سچويشن او سیکونس چې هغه خلک زه اول مو داوه مونږ په بدر سه په اسف خانو وې دا وسنګ مخروران کوم داسي اکه سر سه مونږ چې سیدا هغه چوکو ماشاء الله داسي فټ راغل زنجیر په زنجیر او تجربه مو شي خو زین چې دا
عقل چې دی الله ورکړي میکانیزم په دنیا کې زده کې بیا لکه تعالی عقل الله درکړي دا کیمرا خو دی دلته زده کړه کنه دا بس دا چې عقل لرکی نو زده کې بیا چې عقل ډیری نو زده به کې تاسو په ټایټل رولونه چې تکړه په مطلب تاسو خو ویلن کریکٹر د ایکسټرنل ای بیا لکه خو کریکٹر ای کلاس بی کلاس بی کلاس کې لکه او بی کلاس وو خو فلمونو تاسو نمونه کوم یره زما خپل فلمونه زما د طبیعت هو ما غړو رول نه دی کړی و سپورې خو خپل فلمونه چې وو پاگلو او د غو راج د پیسې او کار د غو د تورې تنبی د بلال سے پروڈوسر داغه او د غو د دولت لیونه او دا سډیر دی مونږ نمونه رانه ير دی نه خخ دنتوب نه منم د ور سمندر اغه کې دا خخ فلمونه زما ډیر دي خو مثلا ما د خپل مرزه چې کم زما سوچ کنه ټارګټ به وخت ته نه رسیدم او لک شانتی یو په وړه لاندې پاتې شوې ومتیا سوچ وا تا صلاحیت ټیلنت تاسو کې وو اغه کې سوچ یو هم نو نور بس او چې غټي ونی نو هغه کچی ترقی نه کوي کنه نو بس هغه د سوري لاندې به نو بس زکه نور خو ته نعمت سے رابطہ سره کی کنه الله دې صحت نعمت سے نعمت سے ما د کورتم راغله ملاقات شو دوزل راغله او راضی ملاقات کوي کلا کلا ها تبلیغ ته طرف تم کلا توجه تبلیغ ته ضرورت لې نه ما نه نو څنګه فلم انډستری څنګه پر نو فلم انډستری خو پرې خې نه نه دا کار ختم شوال دی او باقی ما ته یو مختصي په پروګرام کې ملاو شو نو ما ته ایته په تبلیغ کې سونه ټیم لګولې مې جی ما خو او جی مې ما یو ګنټم نه لګولې نو تا دا چرته نه زده کړو نو مې ته خو مختصي به او ماشاءالله الکو دا سستا په عمرو نو مې الله چې بس زده کړ راشي کنه دا غسر ډېرې ذریعے دي کټ کې پملا سره ته الله سره زده کړ قران پاک ترجمه را ته زده کړه او لګ ډېر تفسیر ابن کثیر تفسیر نو مثلا دا الله پاک چې فضل نو دا کوي علم دې زده چې پر جون به تیر بالکل او زما لزامه نه مو کنه نو کوم زما یاران دوستان چې زما مدد کوي کنه نو هغه بچو مې نشو کولای ما واده نه کوم نو الله پاک کوئی چې د واده نه بغیر ته د ګناه نه ځان بچ کولای شي نو دا د یو شهید دی یو صدیق دی یو ولی درجه ده نه ما نه کوم بس بیا مې وراره او خوره مې وغوی وی شي وی کو بیا چې مې وکړو بچی مې نه کېدل سوار لسم کال باندې الله پاک بیا یو زیرا کو او یو مې بیا لور شو دوه کال پس دا غین نازوی نوم مې ساق خان دی لور نوم مې سندل خانم او بس الله دې راته نیک لوی کې چې د ملک او قوم او د هر چا پک خراش ډیر مننه ډیر شکریا تاسو سر خبره تر وې تر څو ټیم ملک ځای کې هو ا قدر مونږ د بدر صاحب برسیو آی کې مونږ سره ګل خان صاحب میلاو شو هغه سم د سلور خبرې وکړې د بدر صاحب په ژوند باندې خبرې کړې په جون باندې خبرې وکړې اوس په ځای ته غوړم ارشاد ته خوشاله اوسه آباد اوسه الله پامان.